بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه هم پخت زمان یوسف زه تاسو ته روانو چارو پروگرام هېنداره دا وخت پاکستان ټلوویزیون پی خبر سنټر نه نېخ پني غوري کډرمنو کتونکو 13 ورس چې ترکیه کې کوم زلزلہ راغلی و یا د ترکیه چې کوم د شام سره کوم سرحدي علاقه د الټ کراغلی واغې سره تر اوسه پورې کوم تازه عدد شمر دي د مړو شمیر اتو زره نه زیات شوه دي دی د یو مهتات اندازې مطابق او د ۱0 هم سرګندېږي چې دا تعداد نور هم زیاتی دي شي تر سو پوری چې د اغه خلکو تعلق ته کم چې نیخ پنیغه دی زلزلي زپل دي د اغي ساعده د ورلد هیلث ارګانایزیشن چې کوم د یونایټډ نیشنز اليمي اداره صحت چورټوي دغه تر مخه د په کروڑونو کې دي شکم ودانه چې رنګ شوي دی راغورځې دي دغه د لاګت اندازه هم له ګولکیږي دا ریپورتس هم راغلي دي چې د کم بلډینګز راغور زیدل دي نو دا د اماراتونو یادو دانو جوړول د لپاره چې کم رایج طریق کار دي دغه مطابق نو جوړ شوی په دې به هم موږ خبره کوو د خپلو ملمنو سره چې دا وخت الته کیسه صورتحال دې مبدا کوشش هم کوو چې ترکیه زموږ سره چې کم ملګری دي کم چې د دې او واکه گواهان هم دی ویتنیسزم دی هغه دا وختال ته کې د امدادي کارونه چې دغه څنګه روان دي دا وخت صورتحال سره په دې به هم خبره کوو تدی واکه نه پس ال تکید یو هنګامي حالت اعلان کړي شوی دی او حکومت خلکو نه دا غوښتنه کړي دا چې د موبایل فونز چې کوم دی هغه نه استعمالې زکه چې امدادي کاروایو لپاره کچرت خلک یو بل سره کانټاټ کړي یا چې مې اداري د دې کار لپاره دی چې هغه سره په وخت رابطه یقین نکړی شي دې سره سره چې کوم ماهرین دی اغه د غوښتن هم کړي د خلکو ناح کوم د امدادي سامانونه یا سیزون رالېږي و چې اغه سیزونه دی بالکل نه رالېږي د کم ضرورت نشته بلکې دا ویلې کېږي دغه ځاي خلکو ته کوم د ټولو زیات ضرورت د کم سیس دی د پیسو دی او دغه وجه دا چې راتلون کې وخت کې به هم د پیسو تکې چي دي د غزا د خلکو لپاره بیا په کار راوستي شي دې خبر غو دې سره سره چې کلې موږ د پاکستان د حالات او جاجا خلودل تکي چې کوم سیاسي حل زلي روان دي په خبر کې مونږو کتل د امن امان صورتحال چې دی په دې دی باندې به هم خبره کوو خبر خو د ترکیه د زلزله په تناظر کې موږ دا خبره کوو چې او وزیر اعظم صاحب چې کوم دی اغه یو ريليف فند قائم کړي دي اغه کې وفاقي کابینه چې کوم دی د یو میاشتې د تنخوا او جمع جمع کولو اعلان کړي دي دې سره سره وزیر اعظم صاحب کوم د هم د اپیل کړي دي چې هر سوکته خپل وس مطابق دی فنڈ کې کانتریبیوشنو کې چې د دغه ځای یعنی ترکیه او د شام د خلکو چې کوم دی اغه یې مدد مرسته عملګرتی او شی دغه حوصله او چټک لري چې د پاکستان د حکومت لخوا امدادي سامان چې کوم دی هغه هم هلته کې رسیدلې ده یو ګډ ویل جېسچر په توګه باندې دغه حلیزلي همروان دی وزیر اعظم شاباش شریف سی او خارجه وزیر بلاول بټو زرداری سی اغه ټېلیفون هم کړی دوه تا هم خارکی چې د پاکستان چې کوم پولیټیکل لېډرشپ دی هغه هلته زی او دغه ځای خلکو سربا دغه ځای حکومت سربا همدردی هم کړي موندا ګورو چې دا وخت د ملک کې کوم سیاسي صورتحال دی دا ډیر وخت نه دا, دا خبره مونږه او رو چې نواش شریف صاحب کوم سابقه وزیر اعظم هم دی دا وخت چې پاکستان کې د پیډ ایم حکومت ته د پاکستان مسلم لیگ نون د نمائندگان نه با مونږه دا تاسو کو چې نواش شریف صاحب به کل رازي بل دا تاسو په هم مونږه مخه تک دو چکلا عدالت کې د پاکستان ترېک انصاف حکومت همکه په خیبر پښتونخوا کې هم په مرکز کې ونو پیډیم به خبرې کولې چې گرانی زیاته شوه د امن امان صورتحال چې کوم د غیټ مینان بخش نه دی بیروزګاری زیاته شوه خو مونږ دا هم ګورو چې کله نه د پیډیم حکومت راغلي د گرانی هم مخخبره روانه ده د پټرو لو کوم خبرو کو د سی ان جی خبرو کو د امن امان خبرو کو نوږي کومته صدا سي تسلي بخش بدلون مخې ته نه درغلي پدی مونږ خبرې کوو زه غواړم چې د نننې ناشتي کې ما ملمنه ده اول دغه په جنگلو تاسو سره وکړم مونږ ته مده چې بل ملګری به هم زموږ سره پدې خبراترو کې شاملېږي دغه په جنگلو به د راتک نه پزدا تاسو سره کومه بيبي جان صاحب ده د پاکستان مسلم لیگ نون د ملکنډ ډیویژن د زنانو یعنی د خواتین وینګ چورټوي دغه صدر دي د سر سره دی ممبر دی د تحصیل کاونسل بيبي جان صاحب تاسو ته ستړمشي وایو په خیر راغلي اسلام علیکم استاد سم ډیر ژر مهربانی سره اول ک په زلزلہ باندې مونږ خبر اوکو او څنګه چې ما ارزو کو چې د مړو شمیر چې کم د یو مهتات اندازې مطابق هغه اته وزرناسو وکړي لزره ده خدان دیخنه د زیاتیږي وخسر سره سره نو دا چې کم زخمیان دي کم جوبل خلک دي کم کورونه د خلکو روان شو سمر له غم د تاس حکومت ای د پاره اعلان هم کړی دی تاسو د دې فورم نه خپل خیالات څنګه سرګندوي او جی بالکل ټول نمکه خومغه ته ډیر زیات افسوس شو چې لکه د ترکی کې چې کومه قدرتی افات راغله زلزلہ شوی دی هغه کې چې کوم دینو لاکو خلک چې کوم دی متاثر شوی دی او مالی حالات باندې هم او جانی حالات باندې هم چې کوم دین اوس هغهږي چې کوم د حالات مزیتم چې کوم دین اوس ډیر سخت شوی دی او اېکې چې کم دي تقریبا 8000 نه بلکې غو نه هم زیات خلک د خو موږ ته عام ملګر چې کموږه سوشل میډیا کې ګور تقریبا دومره ریپورت کیږي چې 8000 پلاس خلک چې کم دي هغه ور کې شهید دانشوي دی او جی نو الله تعالی غو لذي مغفرت نسيبو کې کوم زخميان دي الله تعالی غو لجل سياديا ورغي اور زمونږ هم کوم زمونږ گورنمنت دي اوس پاکستان دي مشکل وخت کې کوم بیرو اغه هم تر کې سره ولاړ دي زګه چې کله پوموند سخت راغله په پاکستان باندې سیلاب رال الله تعالی کارونه دي دا خو بس هر ملک باندې اغه شانت دي ازمايشوي کوي ازمايشوي نو هغه ټیم کې د 3 کانتریز موږ سره ولاړ نو ځدی باندې وځرا لل نو ځموږ چې کوم پاکستان د نو دا هم چې کوم د نو زموږ پرائم منسٹر صاحب هم اغه سره اړیکه کړي دي او بلکې پاکستان هغه ته امدادونه هم چې کوم د نو جاری شې وی دي او بلکې اوس مضی چې کوم ځما چې سونه چې کتون دي سونه چې زموږ پبلک ګوري زموږ میسج اوري نو دی ټولد ځې سپیشل خپل د نو ډیسکشن مخې ته سپیشل دا ریکوست ورته کوم چې کم یو حکومت اناونس کړي چې ټول سرکاري ملازمین خپل د یو ایم ان سلري چې کمونه د هغه چیریټی باکس سوا چی او مزید هغه نو هم چې به نه د پرغه ویلې د نور ته ویلې چې خپل واسه مطابق او چې خپل واسه مطابق چې سونه سرکاري خلک دي یا بسنیس مینان دي چې سونه دینو لګیدې مشکل وخت کې لکه شوم سره د ترکي سره بس او درېږي او هغه سره امدادو کړي نو دا یو خدمت دی غوی د پرې مشکل ټایم جبل تلته امدادي سامان چکم دی غمل تلېګل شوې ده کنه د جېسچر تتا څو څنګه ګوري یو خوده ترکیه او د پاکستان همیشنه ډېر ښه اړیکات پاتې شي دي خصوصا په چې کلد تل کې د پاکستان مسلم لیگ نون حکومت دی کم چتا څو دا وخت ترجمانیم کوي سره ډېر ښه اړیکات هم دی کنه دی جېسچر ت څنګ ګوري د انټرنیشنل کمیونټي د پر سمرو وی میسج دی چې هغه هم دی کې کنټریبیوشن وکړي او جی بالکل ارزه کوم غو دغه پرګو موږ خو فخر محسوس کو چې څنګه چې एकदम ترکی باندې کوم حالات وشو پاکستان هغه نه एकदम خبر شنه په ټایم سره چې کوم د پرائم منیسټر سره پاغه خلکو سره اړیکه وکړه او بیا چې کوم دغه وي एकदम چې کوم دغه کومه امدادي تعاون هغه وکړل کنه نه دا چې کومه اوورال ورډز کې کوم د یو ډیر خپ میسج دي او اوس نذیر هم کنټریز لګیا دي خو لکه فست کوم امداد زمونږ د طرف نه وشو نو دایم د پراله کډر فخر خبره جی بل پدې به هم خبرې کوم خبره تر به هم کوم چې نور هم موږ سره موضوعات ډیر دی موږ به د خبر پختون خو دا چکه مسلې دی دا وخت په هغه به هم یو نظر مونږ اچو بیا چکه په نېشنل لیول باندې کوم چې تاسو حکومت ته د پیډم حکومت ته شاهباد شریف صاحب چې کوم دی هغه وزیر اعظم دی په خبر کې چې کومه سانحه او شوا د امن امان چې کوم صورتحال دی په یو عمومي نظر تاسو هم راکئ په دغه حواله تاسو سمېسج ورکوي څنګه خپل فیلینګز تاسو شیر کوی پولیس فورس سره هم یادګی چکم نور پاتې خلک دي <تصفح> لواهکین چې کوم دي خپل ځواني دي د پاره جی بالکل پشاور کی چکم سانی ہاو شو یو خو دلتنه مطلب امن راغل زمون کې پکې کی د شرګردی لکاغه یو امن دغه شی خو خیر دا چکم اوس هغه شو دیتم منګ ډیر زیات افسوس کو چې دا نو کېدل پکار خو لکه اندی چکم زما هم مخک روزګم دی باندې ما اسٹیټمنټ ورکړو دی باندې چې دا زمون کانتری دی منګ د دې نکدا کانتری زمون مور پښان منګ د دې بچو پښان دی زمون هر د چي سوک منګ ته نقصان رسې سوک منټقې دا کی تحقیقات خو بکاو کنا خبر منګ او اغلم کا سزا ورکو زکه چې دلتنه اغوی راشي پولیس لائن کې کومه دماکه وشوه ای کی ډیر زیات بے ګناه نوځوانان شهید شو لکه دا ساني همدې ای پی اس د پبلک سکول ولا ساني هې نه کم ساني هې نه دې کوم ډیر زیات لکه ما شومان او ډیر زیات فیملز بیواش ول ما شومان یتیمانان شو مين د خپل بچي د چا یو ورو ورو د چا لاس وروین لکه خیر لکه دونغه ټه ساني ه وشو نو دا خو انتهائی لکه افسوس مقام دی هغه کوم چې کوم شهیدان دی الله تعالی غوړي جنت کې المقام ور کې کوم زخمي دی الله تعالی غو دي جل سي هدي اپ کی او بل دې کې زم ما اسپيشل ميسج دا دي چې زموږ د چکم مشرانو دي زموږ فدرل ګورنمنت کوم مشرانو دي زموږ موجوده دي کوم دا, دا uh کی پی کی کوم اوس ګورنمنت دي دا نگرن حکومت کوم دي نگرن حکمران او زموږ کوم هغه د فوج کی کوم اي جي جنرلز دي دته زم ما دا ریکوست دي چې دي د دي صاف او شفاعت هغه جی ټي جوړ کی او د دي تحقیقاتو کې د دي سانحه زکه چې دیخل دي کوم خلک mulawiz دي هغه تکړه دي سکړی سزا ور کی چې آینده د پره د نو داسي غدي دوباره بیاونه شي صحیح تاسو چونکی د لاين اوردر خبره مونږه کو کنه چې نو کله چې تل تکې د عمران خان سي حکومت او پاکستان تحریک انصاف دل څه تقریبا نه کال خوښه خیبر پختونخوا کې غي حکومت او صدرینیم قال خوشای مرکز کې موږ نو تاسو هغه ټیم په اپوزیشن کې وایې چې شي بیا یو پی ڈی ایم جوړ شو بلکل. تاسو بدا با بار بار ویل په جلسو جلسونو کې په ټاک شوو کې چې نگرانی دا بد امني دا बेरोजगारي دا خلک چې دغه تنگ دي خلکو سر دومره پیسې نشته دي چې خپل ماشومان ته ډوډۍ ورکي خلکو تاسو تاسو تر کې وی چې تاسو برازی حکومت په عیني طریقې باندې حکومت ختم شوت پی ڈی ایم په اقتدار کې راغو وس خو صورت الله غینم زیات خراب شتا سو نه غنی چې تاسو ناکامه شوی جی انګوري جی دا سي خبره ده کې د ناکامي خبره نشته دا ځکه نشته چې ځکه چې پهلا خود پی ټی ای ګورنمنٹ خبر پختونخوا کې نه حق لغوي ګورنمنٹ تیر کو او تقریبا سکم 4 سال کال 3.5 سال نه ده تقریبا 2.3 سکم بهي خو لا تقریبا سرور کال زمو فدرل حکومت د دې پورا شو پدې حکومت کې کله چی زمو کمپیوټري گورنمنت راتلو کنه اغه ټیم کې مونږ به اويل اغه ستله گی بمږه اغه ستله په 160 باندې دګیو او جی پون 60 باندې او چینی هغه ټین کې وا تقریبا 50 روپي کېلوه سيد اجي 50 باندې نو چې کله د پي ټي گورنمنټ راله نو دی وی چیز مونږ سره چې کم دین موشياتات کمزور دي مونږ سره چې کم دین او زموږ فاندنګ ملک خالی دي او د خلکو چې کم دین او کرپشن کړه دي او د قانونو سره ټکو او پاکستان خالی دي او دی پدي نارو باندې پدي خبر باندې مهنګاي اوچت کو چې مهنګاي اوچت کو نو چې کله 4 سال دي مونږ باندې مسله چې مونږ د دې سره ترقياتي کار لکه مونږ اونلي د پدي سلور کال کې په فيډرال گورنمنټ key. چکمنګه وګورو کنه جی ندی موږه اسمه نلیدا بس صرف وم دغه تنظیمونه جوړوي او خپل چکمن دین او سوشل میډیا ټیم جوړوي اغوله تن خاغانې لګوي بس موږ د پاره چې د نولیک ورکر سره خبرو کی چې اغه پس شي او که د اپل پارټي ورکر سره خبر کی اغه پس شي بس دی فند دی ټول فلتو کارونی کی دی ځای کو نور دې تارت دی تاسو وله ان گئی وله کنټرول نه کړ تاسو داسته خبر حکومت کنه جی ګور اغه ټول فند خو پدی ځای کو پدی ځای کو نو بیا چې کلا چې موږ پیډیم جوړ کړو وله چې چک د ماشی حالت ډیر خراب شو سيدا جی التنا انټرنیشنل کنټریز زموږ دی قرضونه اخلي او پاکستان کې مسئلے نه حل کیږي قرضونه بوتي چتيږي نو التنا چې کوم دي نو اوورل پیډیمز چې یو انټرین پولېټیشن وي او ان لکه یو غدی پارټي دي او یو دا سي دي چې اگر انټرین پولېټیشن وي لکه چې پيپل پارټي شو پي ام ال ان شو دا خو د خوښ داسره شي دي او دي چې کله پاکستان آزاد شو دي پومب باندې حکومت کوي رازي دا ملک چلي دي ته ایکسپيرینس دي کنه دي ته پته دا چې کله دي ته دا پته لګي چې به زموږ د ملک ډېر زړ دیواليه کیږي او موږ متاثرې ګنو دي ټول غونشل نو د دې چکم امهنګي کړو د هغه خلاف आवाज وچهت کارسکو خو خیر دینه د حکومت خو واغستل کنه جی کدا حکومت دینه مونږه ناغستل کنه نو ډیر زير به مونږه به نور مزيد مونږه دیواله خو کته خو سچين جو سم اوره خو چيده په پيټي گورنمنت کې پسوارلس اوس پاتويش سو پدري د اول د تاسو خلکو رادوري د واړې کنه جی دا وخت چکم تاسو وی ور دي ګل پوری لکه ارزانې بکل راځي وډو بکل د بنیادي چکم ضرورت شیزونه دکنه دا بکل ارزانېږي پېټرول بکل ارزانېږي سي ان جي بکل ارزانېږي خلک بډوډې څنګه خوري ګوري جی دا چلدی جی د دې کله دا خبره اوکل کنا پرایم منسٹر سیوی چې د غربانانو لپاره کوټ جوړوم زبدات جوړوم زبدات کوم دا کوم خلکو په هغه خبره په سلړه لغه وی چې د پیپل پارټي د ننلیکوم غډې رضما شکر را شي مونږ دین هم ګورو چې هغه تاسو پته ولګی چې دا خو تش خبر وي دی کی صرف د ورکران قانون هسته کو نور خو ورکر خو تاسو مو نه شو کنا نو بیا دین مونږ دا ګورمنټ واغستونه د ګورمنټ کې اوس ګوري اکدم هر شي نه برابرېږي خو په پیله نه بس رو روزا کا برابرېږي ځکه چې کله چې د دې ګورمنټ اور زيده هغه ټایم کې دی دی چې کوم د نو 460 باندې چې دینو مونږه اوایلر استلکلو سې شو چې په 120 باندې مونږه چينيarest لا چې دا اور په 1600 باندې مونږه اټاarest لا کله نغه مونږ ته په 1900 روپې یا په 2500 روپې ملاويږي کنه نو ولې زکه چې مونږه خزانه څومره عرب روپوخه چې کوم دینو مونږه خیبر پختونخوا کې موږ قرضدار شو سيده اوتاسو موږ ته د اټا خبر کوي اټا برهان ولې راغله اټا برهان راغله په دې دغه باندې کې خیبر پختونخوا کې کنه ولې ځکه چې دیو داس چالو کو چې دیو ته پته لګي چې الته خلا پیډي ام ګورنمنت جوړ شو ساید. او دلته موږ سره کی پی ګورنمنت نه چون کې د چکم دغه دی کنه د اټو والا د اوړو والا مل چېم دو فدرل ګورنمنت سره راضي نو دې دلته ګودامونو کې دا سیل کو غیره ته موږ یو ام پی اس اوږي هغه چاپم لګولې و برداښ نور خلک هم لګول رپورٹ هم شو په سوش میډیا کې وایرل شوی چې د دې کم امپا کم ایم ان اودې دی سیم چې سونه کرپټ هغه کړو کنه ولې سر خبره ورېدې د امه خرابولو د پاره نو هغه چې کم درن بیا پرائم منسٹر شپ سنگو کو دا چې نو سبا ګودام کې چې کم ارزان اوټو ارټو چې کم ملاويږي اغه منتملاوی په 820 روپيه باندې اغه پسې دون خلک راځي ټول خلک اغه ویل زه چې هغه په یو ډېر خمه سي چې واکو دا خبرې په امديزا خبرې په امديزا نه جاري ساتو چې ګرانه کتونکو څنګه چې تاسو وختي مونږ ویل یو چې موږ کوشش کوو چې ترکیې نمونې تاسو سره تازه چکم صورتحال د زلزلې په حوالہ هم تک هلته کم امدادي کارونه شروع دي په هغه حوالہ باندې عدیل شجاع بٹ سه زمونږ سره دا وخت په لای نه عدیل شجاع بٹ صاحب اسلام علیکم بہت شکریہ السلام علیکم جی فرمائیے گا کہ اس وقت کیا صورتحال ہے میں اب تک کی جو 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 تازہ ترین شمار ہیں ہیں کتنے لوگ وہ اس دارفانی سے کوچ کر گئے ہیں کتنے زخمی ہیں امدادی کاروائیوں کے بارے میں بتائیے گا جو اب تک کی جو اداد و شمار ہیں وہ تقریباً تعداد نو ہزار تک پہنچ گئی ہے ترکی اور شام کو ملا کے اور خدشہ ہے کہ تعداد اس سے کافی زیادہ ہوگی اور جو حادثے کے بعد علامات ہوتی ہیں جو ایسے جیسے پتہ لگ رہا ہوتا ہے کہ ہلاکتیں زیادہ ہو چکی ہیں وہ نظر آنے شروع ہو گئی ہیں بڑی تعداد میں جو امداد جو ہے افاد جو ان کا ادارہ ہے اس, اس کے ذریعے ادانہ کے بارڈر تک پہنچ چکی ہے اور مہیا ہو رہی ہے استنبول ایئرپورٹ پہ آنے والے والنٹیئرس جو انٹرنیشنل ہیں ان کا رش بہت زیادہ ہے اور یہاں سے جانے والے جو والنٹیئرز ہیں ان کا رش بہت زیادہ ہے جو دوسرے ممالک سے جو امداد ہے اس کا سلسلہ ڈائریکٹ اس وقت افاد کو آ رہا ہے اور جو یہاں سے جو مالی مدد ہے اس کے لیے پراپر چینلز کھول دیے گئے ہیں اس وقت وہاں موسم بہت سخت ہے سردی بہت زیادہ ہے امداد کے لیے کرنے میں بہت زیادہ مشکلات ہو رہی ہیں ایک بہت بڑا جو ہے آفت ہے اور بٹ صاحب یہ فرمائیے گا کہ امدادی کارروائیوں کے حوالے سے بھی آپ نے ہمیں تفصیل دی لیکن یہ جو حکومت کی طرف سے اپیل کی گئی ہے لوگوں سے کہ وہ موبائل فون کم سے کم استعمال کریں تاکہ جو امدادی کارروائیوں میں مصروف ادارے ہیں ان سے بروقت رابطہ یقینی بنایا جا سکے اس سے اس حوالے سے لوگوں کا رد عمل بتائیے گا اور دوسری جو اپیل کی گئی ہے کہ وہ چیزیں نہ بھیجیں جن کی یہاں پہ ضرورت نہیں ہے بلکہ وہ چیزیں بھیجیں جن کی ضرورت ہے اس حوالے سے بتائیے گا جی جو ٹیلی کمیونیکیشن کا رابطے کی وجہ ہے وہ ایسے ہے کہ یہ جو علاقہ ہے تھوڑا سا مین uh, لینڈ کے ساتھ چھوٹے علاقے ہیں چھوٹے چھوٹے شہر جی. ہیں وہاں سے جو رابطہ صرف موبائل فون کے ذریعے ہی ممکن ہے کافی شہروں میں چھوٹے شہروں میں وہاں لوگ پھنسے ہوئے ہیں جب آ, آپ بہت زیادہ موبائل فون اور زیادہ اس کی اسٹریمنگ وغیرہ کریں گے تو جو چھوٹے علاقوں میں پھنسے ہوئے لوگ ہیں ان کے لیے رابطہ مشکل ہو جائے گا انفارمیشن میں مسائل ہوں گے اس لیے ایک وجہ یہ بھی ہے فون کے استعمال کو منع کرنے کی اور جو استعمال کی چیزیں اس میں سب سے زیادہ اہم اس ٹائم کمبل ہے ادویات ہیں ادویات سے زیادہ کمبل ہے اس کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ نئے ہونے چاہیے ابھی یورپ سے ہمیں جو امداد آ رہی ہے انہیں ایکسٹرا ہم یہاں کے حکومت نے درخواست کی ہے کہ آپ جو پرائیویٹ لوگ ہیں صرف نیا سامان بھیجیں استعمال شدہ چیزیں نہ بھیجیں کمبل بھیجیں اور اس کے علاوہ جو کھانے پینے کا سامان ہے وہ ترکی مین لینڈ سے ہی اسے مہیا کیا جا رہا ہے صحیح یہ جو پاکستان کی حکومت کی جانب سے فوری طور پر ریسپونڈ کیا گیا ان سے رابطہ کیا گیا اور امدادی سامان جو ہے وہ بھی بھیج دیا گیا ہے اس حوالے سے پاکستان کے بارے میں وہاں پہ جو تاثر حکومتی سطح پہ اور عوامی سطح پہ اس کے بارے میں بھی بتائیے گا جو عام آدمی تک سب سب جو پاکستان کی امداد ہے پاکستان پہلے ممالک میں سے جس نے سب سے پہلے امداد کی ہے اور اس میں آگے بڑھے ہیں ہم لوگ اور اس چیز کا احساس ترک عوام کو پہلے بھی تھا ابھی بھی اس چیز کو وہ بہت اہم لے رہے ہیں یہاں کے میں پاکستانی امبیسیڈر اور کانسلر صاحب جو استنبول میں ہیں وہ اس کو پرسنل لیول پہ اس کی ذمہ داری لے رہے ہیں اس کے لیے محنت کر رہے ہیں اور اس چیز کو ممکن بنا رہے ہیں کہ جو امداد آ رہی ہے زیادہ سے زیادہ وہ صحیح جگہ پہ پہنچے صحیح وقت پہ پہنچے پہ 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 اور اپنے ملک کی طرح وہ یہاں پہ خدمت کر رہے ہیں جی. اور اس چیز کو ترک عوام اور حکومت بالکل ریکگنائز کر رہی ہے اور اپنا اپنے ملک اس کو اس چیز کا احساس رکھتے ہیں سب یہاں جی بٹ صاحب یہ بتائیے گا یہ جو افواہیں گردش کر رہی ہیں پاکستان میں وہ افواہیں پہنچ رہی ہیں کہ پھر زلزلہ آئے گا اور پاکستان میں بھی آئے گا ظاہر ہے کہ وہ لوگ تو پہلے ہی خوف اراض کا شکار ہیں اس حوالے سے آپ کی کسی متعلقہ جو ادارے ہیں جو پیشن کرتے ہیں یا جو زلزلے کے رپورٹس دیتے ہیں اس حوالے سے کوئی آپ کے پاس اپڈیٹس ہیں کہ لوگوں کی تسلی کے لیے وہ کیا فرما رہے ہیں اس حوالے سے جو زلزلے کے جھٹکوں کا سلسلہ ہے وہ ابھی تک بند نہیں ہوا ہے بڑے زلزلے تین آئے ہیں چھوٹے زلزلے مسلسل آ رہے ہیں ابھی ایسے علاقے ہیں جو اس متاثر علاقے کے پاس ہیں اور وہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں جھٹکے جی. بھی, بھی وہاں محسوس ہو رہے ہیں اور جس وقت اسط... یہاں پہ زلزلہ آیا اس سے ایک دن پہلے ایک چھوٹا زلزلہ تھری پوائنٹ سم تھنگ استنبول میں بھی محسوس کیا گیا تھا رات کو اور جس دن یہاں زلزلہ آیا اس دن دنیا کے کچھ اور ممالک میں بھی زلزلہ محسوس کیا گیا ایک بہت بے یقینی اور ایک ڈر کی انوائرمنٹ جو ہے اس ٹائم بنی ہوئی ہے پوری دنیا میں اور کیونکہ جو زلزلہ ہم نے اس دفعہ دیکھا ہے ایسی قیامت شاید ہی ہم لوگوں نے پہلے دیکھی ہو یا دو پانچ میں ہو مگر وہ عام عوام تک اس کی انفارمیشن نہیں پہنچی تھی جی. یہاں پہ چلتے ہوئے روڈ پہ آپ جا رہے ہیں عمارتیں گر رہی ہیں اور ایک ایک غیر یقینی منظر ہے یہاں پہ جی. بہت آب, اب بہت شکریہ ع ادیل شجاع بٹ صاحب اپ ہمیں تازاترین اپڈیٹس دے رہے تھے ترکی سے اپ کو بہت شکریہ فہیم صاحب تاسو ته مستری مشی وایو په خیر راغلی مونږه وختي چونکه تاسو ته ویل چې زمونږ دویم مل محمد فہیم صاحب د سینیر صحافي او تجزیه کوونکی دی تاسو را لبل په دغه خبره به کنټینیو ک بیا بدې سره خبرو کو چې د یونیورسیټي کالج اف لندن چکم دی د ریسک اینڈ ڈیزاسټر ریډکشن چکم ډپارټمنټ ته غی دا ویلی دی چې د لسکالو کداسه د زلزلې راغلی به او غینه چې کومخه اشراوه لسکالو غي کی صرف داسې سلور زلزلې راغلی به نه دا ډېر ريئرلي کیږي چې په دومره غټ سکیل باندې زلزلې راشي په دې باندې مونږ خبر کولای تاسو هم په دې باندې خپل تجزیهات سر شیر کړئ د وخت چلتکم تازه ترين صورتي allegations خبرې تر واور د پاکستان ګورنمنت رول تر څنګه تاسو ګورئ مونږ لایزه پاکستانی سپکار دی چې داغي رونو خويندو مدد وکړو بسم <سضلح> الله الرحمن الرحیم ا بالکل تاسو کوم ذکر وکړم کثر چې ډیر زیات لکه شدت سره د دل ځلمخه تراغله ده او ترکیه د دې کې متاثر شوې ده او سره شام شام کې هم ډیر زیات بد حالات دي او کومغو ګورو نو دا د شام سرحد چې ده هغه زیاتره متاثر شوې ده نو سوار لس خارونه دي هغه متاثر شوې دي او هغه کې سلور غټ هسپتالونو هم راپري وتی دي ال ته هم ډغه مسئله غلې ده دا, دا چې کوم دی وخت کې مشکل ده ترکیه تا اغدا دی چې دا لاره چې دا ډېر زیاتره د استنبول نام چې کوم دغه علاقې متاثر تقریبا 8 گھنٹې هغه ته مزل دی د یو ساید نام صحیح او د انکارانا هغه تقریبا 6 لس گھنٹې مزل جوړیږي چل تاسو 7:30 اور صحیح لکه سحر 6:00 په باندې سلوور وي یا شلمټا په 7:00 دلار اغله و نو الټر سه دو کې هم دومره ټایم لگے چې غرمشوا صحیح بیا کې شپرا لا د بارا دلارالا نو دا یو مشکل صورتحال وو بل التا موسم شدت دی واخ کډیر زیات دی د وزیر اعظم دورا هم ملتوی شو ول چې التا کې دی واخ کې زیات تر اپریشن چیر افلایت هغه معطله دي او ډیر کمزه کار کیږي هغه هم دا چې صرف ریلیف اکټیویټیز لپاره دی التا ورا وری کیږي لګیا تا او دا ریکوست شوه دی ټول چې سومره هم التا خلق تي چې د کور نه بهر نه وروزي غیر ضروري توګه به سړک تمروزه سړک باندې ګاډي کومه کمبي او مکنه خدا اور چلتا تل دي او بیا مریضان راوستلم دي لکه یو مریض کا غرا ولي استنبول تا نو بشپارلس ګنتو کې صرف زيرازي صحیح اته ګنتو کې لاړ اته ګنتو کې لاړ کوم چې الته تیار پروت دي بیا الته اته ګټې په اصل اګه تمبل بل رکول سړې داګن ريستل او بیا راوستل دا ډېر زیات یو هکټک کار دي دا اسان کار نه دي او زباي مچ ترکیا سرا دا شام دي واکه صورت حال ډېر ګډوډ دي الته کې جنگ هم ډېر وخت نه روان دي او الته کوم په زرغونو د واکه خلق په هاکرسه دلی دی دغه زلزله کې او اوسه پورې التمل ب پرتا دا ترکیا کې او شام کې کلا پوره ملبطول بار کیږي نه ټولغه زې کلیر کیږي نه هغه پور موږ هټي خبر نشو کوله او پاکستان چې کوم امداد کړې ده زمونږه د پاک فوج ځستي الته تليدي د غو ريليف ته پارا زمونږه هسپتال الته مونږ لګلې ده کمچې اي ار بس ته هغه الته تللې ده پاکستان خپل وسنه زیات کار کړی ده پاکستان د واکه صورتحال اگستن دې چې مونږه سوق خو بیا هم مونږه خپل وسنا زیات کارو خپل برادر ملت پاره او پاکستان همشې ای سوالار دی پاکستان کې کم صورتحال 2005 کې ټول ملکونه مونږ سراولاړو او طيبردوان پهلانه کسو کم چې پاکستان ته اغه وخت راغلو او هغه بیا الته کې د پاکستان مدد هم کړو نو دغه هم پاکستاني سره ولاړ دی او تر پاکستان او تر ترکیه د مرګرتیه او تر غټنه خوم جې فیم صاحب اوس پرا شو خبر پختون خوا ته چونکه مونږ په وختي خبري هم وکړي لاين اورډر حواله سره مونږ خبره کول یو خدای چې د اي جي پي سب طرفنا الیکشن کمیشن ته غالبا چې دا جواب ورکړي شوی آمن آمن دی چې مونږ د امن امان ګارانټي په دې حالاتو کې الیکشن کیږي نو هغه مونږ نشو ور کول یو په دې باندې مست سرچ کوم تازه اپډیټس دی غرا کړي ده هغه څنګه هې به حواله د تفتیش په حواله خپل اپډیټس زموږ سره شیر کړي دا دو وخت کې دوه خبرې دي یو خداده چې کوم د پېخور دا واقعا وا. شی او زموږ چې کوم خبري شوې دي مختلف ذریو سره تفخبري ده وخت کې چې کوم شپګ مختلف تېکاتي کمیټه جوړې شوې دي اګه کې مختلف معلومات مخې تر اغلي دي یو خددار اغلي دا چې چا دا حمله کړې دا اوس دی وخت کې مخفلو کی او بل سره انټرنلي او جنگ همته کې راغلي دي چې دا امغه قدم تنظیم یو زیلي تنظیم وي چې اومون کړي دا صحیح چې کوم تنظیم مرکزه دغه نمنې صحیح او زمونږ چې کوم دغه انویسټیګیشن دي او اغه تر اوسه کومه معلومات راغلي دي اغه هم دا منې چې او دا امغه زیلي تنظیم طرف نه شوې دا حمله هو سم نه لنی شي چې کوم دای انکار شوه دي بل خو تا کومه وګورو دې حمله نه پس نو د پاکستان فوج د پاکستان پولیس او چکم دېبا کې سکیورټي داري باقی دي او وي مشترکه ډګر اپریشن مخه ترا غلي دي په ثوابه کې اپریشن او شو اغه کې چکم تر هاګرو ټارګټ اپریشن شوه دي اغه کې ايو ځلې شوه دي اغه شو نه پس د مونږ 400 کټه او اوس نن چکم سار خبر راغې کمچ پرون بیګا شوه ولکه مروت کې دوه لسته تر هاګر دي اغه التوجري شوه دي نو دا چکم ټارګټډ اپریشن دي لکه تاسو ګورې 12 کسانو او پورا یو ځلې تنظیم ختم شو دا د شمار خلقتې دومره راغټ نه ده چاپه پټاوار کړي پټ زینہ حمله کړي نو ځکه اغه اغه سه مخې ترانشي بلدارې چکم پولیس وې لګیا دی چکم سہولتکارو اغه باایک باندې چکم کس وسه راغلو اغه تهم ډیر حدا پرې رسیدلې دي چې رنګ روټ کم وډیو فټیج بالکل اغه فټیج مخې تر اغه لې دی نو زیاتره اغه ویل تر رسیدلې دي د سړی هم معلومات شي وې دي دا ضرر هم دا تنظیم کې دنا ډیر زیات اکټیو او د تختیدل افغانستان تا افغانستان نبي د خړګل پاکستان دا قتلونه هم کړي و زمو په خپله درې مړي غلبن کړي دي او هغه حوالے ساده خبر مته چې پاکستان با التا ماملا الري افغانستان سره هم چتای چې دا غوښمه استعماليږي لګي دا د مخالفي استعماليږي دا ول استعماليږي لګي دا بل تاسو فکر وکړئ د امن عمان صبح کې الیکشنونه الیکشن والے سره دا پرون بريفنګ کمچې او اجلاس شوه دې د چیف سکرټري خیبر پختونخوا امداد الله بوصل صاحب هغه کې شریک شوه دې بالکل او هغه آئی کی شرکت کردے معظم جا انساری سے ستاون ہزار مونگ تا دے وقت کے اہلکارانو کمے دے وہ پنزو سرہ دا مونگ نو شپورا کولے دا مونگا پولیس فورس ایک لاکھ بیس ہزار تقریبا جوڑی گیا آئے کہ ایک لاکھ فورس تے باقی آئے کہ جگم دا باقی سٹافی دفتری سٹافی اکار کئی څاتما د ار فورس دنيشي پوره کولې دوی به دوکار کوي اغه ای تجزیهوم ورکړي یو دا چې په وختي توګه باندې آزاد کشمیر او گلګت نامه پولیس راځي ابالتا ای سره وی او بل دوی به د پاک فورج او فرونټیر کانسټبلری یا فرونټیر کور اغه نو امر استاخلي اب اوس را پد کیږي اپریشن کی استاخلي او الیکشن بکیږي بل ګره سرچي دا خبره خو خصوص کوم ګرنټي نشي ورکول چې واقع باندې کیږي مځدا پورو صوبه دا او سر په سره کروڑه خلک دي هر یو ګډ کیسه مګی دیش او مخک هم شې ودي بلدېاتی انتخاباته هم حمله شې ودي باجوړ کې خودکوش حمله شې وا د ان پی په قافله باندې مونږ کټریو په خور کې سمر بلور بي بي جلسا او په اي باندې فائرنګ هم شوی نو دا واقعيات خو کیږي د نن کارنشي کې دي خو انقاد عین کې دنه ضروري دي او غالب شپګدې شروزي دي پر اون اټان جنرال صاحب پېښور های کورټ ته وې چموږ شپږ د شپږ د انتخاب کمیشن سره خپل مشاورت وکي او صبا او وی غالبا مشاورتي جلسہ راغست هم د ټولو پولیټیکل پارټو اغه نه پدې خیبر پختونخوا پنجاب اسمبلی حوالے سره فیصله کیږي جی د بي بي جنتا سو چکل بعد پاکستان اوس په لګ فهم سياسي خبرې مو کې چون کې دا رواني چاري دي کنه چې موږ وختي ابتدائيه خبرې مو کلې کوم د وخت پولیټیکل سچويشن ده واغه خبره کول ته چکل مرکز کې د پاکستان تریک انصاف حکومت او نو تاسو بل جده حکومت سره نه د جوړ شوي دا ختم شي او بل الیکشن دیوشي ای لاړل اوس هغه همغه غختنه کې جدا حکومت سینې نه جوړ شوی بل الیکشن دیوشي نو کوي الیکشن کرا جی اوس دا چې دا خوده فدرل چکم گورنمنٹ او پی ٹی آئی والا نو اغه غو اغه مونږه بل الیکشن وشي یا دبره لکه هلہ کې د حکومت خپل رولز وکنه چې خپل 5 ایئر ټنور خپل کمپلیټ کړي خو لیکن دا دی چې ال دننه مونږه وکټ چې زمونږ ملک یوبړ اړخ ته روان دی نه ترقیاتي کارونه کوي نو مل تفاید رسی الٹا مونږ یو دیوالیه هته رسیدل نه اغه ټیم کې مونږه مجبوری داشو چې مونږه پیډیم جوړ کوځه کچې د ملک مونږه بچاؤ لپاره چکر کی نو دا اوس مونږه واسه اوس چې کوم دینو دی کې اغه لګيادي زکه چې الری د خان سیټي کوم دینو اغه خوزان له اوس یو مقبولیت جوړ کړی ای ته پته د کچې دای الیکشن چلد دین علی غرستو شینو بیا ماته مسلې جوړنه اغه زکه زور ورکې زکه خو غو دلته نه خیبر پختونخوا اسمبلیانو هم تحلیل کو نوخه د خپل قانون د آئین چکم د غړي کنه د پاکستان چکم آرټیکل د غي خو د دغد چکم سکم چې ګورمنټ ختمي کې په صوبې کې د 90 ډیز دی کې به الیکشن کوي نو دا به ان شاء الله تعالی اوس پرون میټینګ شیوتی سنگ چې زمونږ جی جی, جی فاینسیب خبره وکړه نو دا بوز به به فیصله کوي چې کله چې الیکشن چکم دی کنه د ان شاء الله و... بلدار دا ته جیتاس وایي کنه به فهیم صاحب نم په نظر خپل سیاسی صورتحال باندې ډیر وخت نه خلک دا پټم دي چې لکه نوو شریف سے برازی نه برازی بیا پکې دا ویل چې هغه مریم بیبی به بی یو بی بی ځای راځي بیا خواجه سیب سے ویل چې زب زم راولم بیا صادق سے ویل چې زب زم راولم بیا کلب رازی ک نه برازی خلکو دغه ابهام مملک ختم کوي ک نه چې نوو شریف سے بینو لیټ کوي بدا کمپین ک نه کلب رازی اصل <سؤال> کې دا میاسي بارا کې کوم دي کومه ماته چې سونه په تاسو بالکل خمخابر تاسو په انفارميشن باور کوم زکه چې میاسي برازي او خمخابر راځي کله برازي سيټم برازي نو ماته خوښه اشته دي نولج اشته دي برا کې زبي امید او بلدار چې ګورې جي میاسي کوم دي نو خو سه دلا وطن خونه دي شوي نه هغه کوم دي نو د ملک نه ستل شي وي هغه تل ازان لا بیمار دي په بيماري صورتي حل کې تل دي ځان لا علاج او کوسید دي ان پښې کوم دي نو او الري خپل د کانتري کوم مشران دي دیس راغه لګي خپل د پاتي کوسراغه انلاین کانټیک کوي داږي کوم فاميلي دي شه باش شریف صاحب شو مریم بی بی شو دیل تزیرا زیو ترسل کمیا صاحب کو الری پاکستان سره ਕਰਨیک دی خو سر دومره دی غل مطلب بل تدي ځان تخپل علاج کی ته انشاء الله تعالی میا صاحب کوم دنو خبر عزيزه خداغه زیری دغه مل سم فهمس بتا سو یارب ته تل او چوتیا نه تلمنو کړي یور <ساعت> اپ ریلیشن وخاړل خلک خو اقبار پی پیښور دے پاکستان ته امراشی پیښور دے درشی لا اور دے راشی او جی بلکی اکثر دل ته کلک بہت ویلکم کړي لکه خلک ختم دي پټم د غزویم چلک مطلب دا پټولېږي چکل برازي کنه خلک خو کټورونه ایکسپیرینس پولیټیشین دی واکه پاکستان کې ماغه دی او جی نو چی راشی نو پاکستان د پوبل ریلیشن کلیر تاسو س ویني الیکشن لکبون د خبر یو رو بیا لوکل گورنمنٹ حوالے سره اخر خبر کو چې د تحصیل کونسل ممبر هم دي دا غزان ل مسلې دی کال نزیات شنه فاند شته کنه پدې باندې پدې ټولر سره باندې پدې لوکل گورنمنت باندې سمسلې دي ورته عمومي سیاسي صورتحال ورته د وخت کې کم صورتحال د الیکشن یو خداره چلک 170 د لاهور های کورٹ چکم 43 حلقو باندې زمینی الیکشن نو هغه ایثار ک نن او جی هغه اوس له سات مخکي فیصله ورکړه او چکم استعفانې منظور شې وي د 43 اخیرا نه درمه ایصاکی اغه هم اغوی فیصله کله دم کړه اوسبال تکی سروانی اغه 43 ممبران بحال شو نو پاکستان دی بس بیا به سرکست لګی چا کسان برازی راضی مو کنا او خبر خدا دا او د پدی چکم باقی دی باقی چکم دی تقریبا 64 حلقې جوړیږي داغه 16 او په 19 مارچ باندې قومي سمله حلقې دی پای به الیکشن کیږي اې کدا خیبر پختونخوا چی دی اغه تقریبا 24 حلقې جوړیږي شپارس او ات د دوی سوکې ای منزوره کړه وا د صوبایي سمله الیکشن ا دیره پری میچور د دې وخت کې دا پرون عدالت موي چې موږ ل پیټي وخت نه مخکې راغلي ده لکه صبرو کی پیټي او چکله دا لکه 90 دیس دی 90 دیس کې 54 دیس اصل کې ټوټل الیکشن شډول دی چو ورځي مخ کې بخامه خاص ورکه یو منټ پاتې چونکه دې تخو کې دشي مکملونه شنه خود دې دې چونکه الیکټډ ممبرز د لوکل ګورنمنت کنا د غې د فنډنګ مسلو څپوره حل نشو غې تختيارات ورنکړې شون بیا صد پاره لکه د الیکشن کو داخله کې او ځان سر د وخت کې اوس د ارسمو متعلق د یو اسکی لوکل ګورنمنٹ په پوره صبح کې موطله ده ا کارن شي کوله او کچره صباي سمله الیکشن نکيږي دا موطله پاتي الیکشن کمیشن په نوټیفیکیشن کې لري شي چې کل پهوره الیکشن نکيږي دا موطله نه د بی خو حدا ک میاش پشن الیکشن کوي او ک کال پس کوي ټول ببد دي اخر اداره څه چیلنجز وو تر اوسه په اسکو موطل دي څه غوخت نه لري تاسو اصل کې چې کله اصل لوکل ګورنمنٹ رېپرزنٹټټ اصل روت دا دي چې سنگل الیکشن وشي کنه نو د دې د فند ریلیس کې دوه کې د دې چې چې کوم چې ګورنمنٹ ریکوایرمنت دی هغه کلیر کړې دوه چې 7 اینډ منټ خو خامخالهږي ولیکن دغه چې دا چیز ته 13 د 2015 کيم ممبر راغلم و آیتم زله غاړه سي وايي شاته یو کونسلر راغلم و آیتم کې دوه ټایم راګیدل او زموږه د دې چیزومغو یو کال پوره شو اوس د مارچ کې د مور کال برابرې کی مونږ ته فاندنګ نه دي شوی ترته او یو جلس زموږ غنه کیږي او چې کوم صرف دوه مونږ ته پته تلل کې چې د روان رالو د دفترانو بس خلې دفتر فیس باور کې بس نو وخت چون کې ختم شوه بيجان صاحب تاسو ته پاکستان مسلم لیگ نون نمائندګي کوله محمد فہیم صاحب تاسو هم مننه کو تاسو وخت راکو پاکستان টেলজন তা جی کتهونکو استاد هم مننه کوم پروگرام تاسو ته ومنګه د ترکی د زلزله تاسو صورتحال هم تاسو خبر کړي د غذایی چيز من کومل غړي د ایسره مونږه رابطې وکړي د وقصه صورتحال دی د اپیل هم شو دې فورم نه چې هر څوک کول شي د خپل واس مطابق د دغه رونه خويندو د پاره د ترکی او د شام د رونه خويندو د پاره چې سم د وسه کې تاسو د پرائم منسٹر چکم ریلیف فند دیږي کې تاسو اغا جمع کول شي او د سیاست په حواله مونږه د خبرې وکړي چې خدای دې وکړي چې امن دې هم راشي هم خیبر پختونخوا کم ټول پاکستان کم ټول نړۍ کې دې د راشجیته کم جمهوریت تور طریقې دی کوم لارې چاري دی دغه سیروانی د نو شریف صاحب والدې دا, دا ولچغي برآزي او الیکشن کې به حصہ مخلي وږي دغه الیکشن کمپاین چې دغه لیډ کئ اجازه تخاوو الله پهمان